دوستان د جنکی د خنزیر دکاندار ته چې موږ له هغه پیته راکنو، دکاندار ورته څه وایي؟ وایي سونه. د دکاندار ورته وایي سل لپو به درله نیمه درکړم، خو وایي تاسو به ماله سره کوئ. نو د جنۍ ورپسې په غوسه کې راشي، وایي الله وایي چې ماله به سره کوئ. لاله خلک وچې د دینه بعد بیا د دوان جنکی مړی کړی دی، او د کلی خلک راوته او په کانو ګټي وشتلی او سنسار کړی دی. حکومت د دل خاص ورګه سړی دی، بس مړګي پاسې دی زما بل سودو شي زیا د پښتنو خلکو سره د سینې کیږي. زه هم چې دا سړی ماته مخه مخ ولا دروي، حکومت ته مال ماشين دا کې زی خپل مرګ. دوستانو د دې دوه جنکو د ویډیو به تاسو کتلې وي، خو د دې ټول قصې نه به تاسو نه یې خبر. مونږ به تاسو ته خو چې آی دکاندار ته څنګه دی راغله، دکاندار سره څه وشو، دیو سره څه وشو، نو راځي مونږ سره دې ویډیو کې وګورئ. دوستان د جنکی د خنزیر دکاندار ته چې مونږ له هغه پیته راکنو، دکاندار ورته څه وایي؟ وایي سونه. دکاندار ورته وایي چې سومه هغه یو جنې و چې یو نیم ګز راکړه، دا بلې و چې د سل لپو څومره ورکې نو د دکاندار ورته وایي سل لپو به درله نیمه درکړم، خو وایي تاسو به ماله سره کوئ. نو د جنۍ ورپسې په غوسه کې راشي، وایي الله وایي چې ماله به سره کوئ. زما بل سودو شي زیا د پښتنو خلکو سره د سینې کیږي. زه هم چې دا سړی ماته مخه مخ ولا دروي، حکومت ته مال ماشين دا کې زی خپل مرګ. ټماټر لاله خلک وچې د دینه بعد بیا د دوان جنکی مړی کړی دی، او د کلی خلک راوته او په کانو ګټي وشتلی او سنسار کړی دی. او ډیر خلک وایي چې پلار خپله باندې ویشتې دي، دکاندار هم ختم کړی دی. اسې ټماټر لاله اوس په دې کې غلطي چاته ده؟ په دې کې زه غلطي دواړو ته نه کوم. غلطي زه هغه چاته کوم چې د چا خور ده، د چا لور ده، د چا مور ده، د چا ښځه ده. غلطي زه هغه ته کوم. آیا که په خپلو ښځو مو وس رسي، نو داسې بهر ته ولې یوازې پرېږدی؟ او بیا له داسې کې دکان ته چې وردن نه شي، ته به چېرته خپل کور ته را دن نه شوي، مرقه به لر کي، پړونی به لر کي. موږ له سوچ پکار دی.